الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر دا د جمعې مبارک ورځ دا د مسلمانانو د هفتوار جمع کېدو او اجتماع ورځ چې د الله په کورونو کې بعد عبادت لپاره او د ذکر لپاره را جمع کیږي او غوړه داوا او ښه خبره داوا چې دې ورځ باندې د سار نام د وخته ګنټه دوه مخکې بنده ځان تیارولې مسجد ته راتلې د دې دپاره چې عبادت بکوما تلاوت بکوما د مانځه انتظار بکوما ذکر بکوما او دا وخت بعد الله پاک په یاد کې تیروما او سنه سر ټیم پکې دیل ور کولو چې بندا ځان سره حسابو کی احتسابو کی د کائناتو کې سوچو کی دا الله دې نظام تا دې بر اسمانونو تا او کت ازمکه تا دې سندونو هواګانو بارانونو تا د فصلونو میوو سبزو او غلو تا او دا غینه د الله لوی او د الله یواله دا معلوم کی او په دې باندې غور وکي نو پکار خداو بیا هغه الله پاک چې هغه زمونږه ازلی دوست دی خو زمونږه او د الله پاک اغه دوستی او اغه خپل ولی خراب شوه دا میانس کې سوجوهات راغلی دي ګناونه راغلی دي نافرمانه راغلی دي چې مونږه د الله نه لری کړی یو اغه الله پاک چې زمونږه ازلی دوست مینه او مهربان دي په مونږ باندې الله دے رحمان دے رحیم دے ودود دے غفار دے غفور دے عفو دے دا سی صفتونو علا ذات تے خو زمونگا او دا غپا میانس کے چه دا کم لریوال راغلی دے نو پیغمبران دنیا تراغلی ری کتابون دنیا تراغلی ری دا قرآن دی دنیا تا راغلی ری دا دی دا پار راغلی ری چی زمونگا دا اللہ پاک ترمنز اغت تعلق جوڑ کی کلکی کی قائمی کی پکار دی چی مونگا روخو کو اللہ سرا پکار دی چی مونگا روخو کو کتاب اللہ سرا پکار دی چی مونگا روخو کو رسول اللہ سرا صلی اللہ علیہ وسلم پکار دی چه مونگا روغو کو دا اللہ دین سرا او اللہ تزان نزدی کو خو مونگا پا خیانتونو بانده مونگا پا گناونو بانده زان پا خبل لرکڑه ری نو دا دمخ کنه چه دا گناونو بیان داروانده که او سڑه داوی چه را گناون سکه سوابون را تووایا گناون خو مونگ پا خبل دیر کوو د نیکو د ثوابونو خبره راته وخیا نوې ثوابونه دادی چې دا کم ګناونه یادېږي د دغې ګناونو نه ځان ساته د دغې ګناونو نه ځان بچ کوا
فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. بس زان کے تقوی پیدا کا، زان کے اخلاص پیدا کا، دا دغی گناہونو نا زان بیر توساتا. دا چکم گناہونو بیانی گی چی دا گناہ دے، دا گناہ دے، او یری گد اللہ نا دا گناہونو مکوا، نو دا سوابون دی دا دی گناہونو نا الولی چلے گا. و اما من خاف مقام ربه و نہا النفس عن الہوا فإن الجنت هي المأوى. د خواہشاتو تابیداری مکوا، زان د گناہونو نہ لری وساتا، دا اللہ د نا فرمانو نہ لری وساتا خپل زان، او دا اللہ پاک حق ادا کام، نو یقیناً ددا سے انسان د پار جنت تے، دد دو سے دو، دد دو ورتلو، دد دو دے رکھے دو زے چھ دے اغ جنت تے. نو کتوے چیر د نیکو خبر رات کوا، د ثوابونو خبر رات کوا، د اللہ ته د نیز دیکھے دو لار رات خیا، نو لار دادا چر دی گناہونو نزان بچ کا، اد گناہونو نزان بچ کول د جہنم نزان بچ کول دی، چې د گناہونو نہ بچوی د جہنم نہ بچی، او چې د جهنم نه بچي نو من زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. هغه څوک چې هغه بچو د اور نه لرې شو، بچو جنت ته لاړو، دغه دې کامیاب، دغه دې زنده آباد، دې ته زنده آباد وي. چې هغه پس د مرگ آخرت کې کامیاب شو، د اور بچو د جهنم نه بچو، جنت ته لاړو، نو دا زنده آباد دے، همیشه همیشه دے ژوند دے. باقی دنیا کې هر یو سړی چې دے دا مرده آباد دے. کته ولا هر څوره چغې وای چې زنده آباد او زنده آباد، نه نه نه، هر یو سړی چې دے کل من علیها فان، دا ارسوک با پناکی گی، دا مرگ با پا ارچا باندرا دی، که باچا دے، که وزیر دے، که خان دے، که نواب دے، که غد دیرو پیسو مالک دے، او کد لگو پیسو مالک دے، فقیر دے، که گدا دے، خو عاقبت با دا گدای سر پاسی، عاقبت با دا گدای سر پاسی، شہزادہ او شہریار دا دی دنیا، چه ایام پہ د کفن و غسل راشی، چه ایام پہ د کفن و غسل راشی، بے پردیشی پرددار د دی دنیا، کار سمر سوک پشتی باور تکی دی، کار سمر سوک پشتی باور تکی دی، بے بنیاد د دیوار د دی دنیا، پیا وگڑے بہاری بیا خزان شی، پیا وگڑے بہاری بیا خزان شی، بقان لری بہار ددی دنیا، تر قیامت بدغ لسو دغ شلی، تر قیامت بدک لسو دک شلی، پورن کو اچا شمار ددی دنیا. دا بور کی گنا، دا حالات پا ارچا باندے را روان دی، داد مرگ پا ارچا باندے را روان دی. مطلب میں داو چے ار یو انسان بد دی دنیا نزی، کاغ شادے، کاغ گدا دے، کاغ وزیر دے، کاغ فقیر دے، کاغ غریب دے، کاغ امیر دے، نو کل نفس ذائقت الموت، ہر یو نفس سکون کے دا مرگ دے، دا مرگ با پا ارچا باندے رازی. نو چه مر شوی او د اور بچ شوی او جنت تلاړی، نو قرآن وی دغه زنده آباد دی، دا زنده آباد نه د دنیا، دا بس زنده آبادی. دا چه ته پلانې زنده آباد او بل وی ډنګه زنده آباد او، نه نه، دا الله په دین باندې ځان زنده آباد کا، په قرآن او سنت باندې ځان زنده آباد کا، فمغفرت اللہ باندے زان زندہ آباد کا،
د جنت په ګټلو باندې ځان زنده‌باد کا دغه ته به زنده‌باد وای باقی خو دې دنیا کې د مرګ نه خلاصې دې نشتا د مرګ دالار دانه په پیسو څوک بندول شي ځان ته د مرګ دالار څوک په کرسی او په اقتدار هم ځان ته نشي بندولې د مرګ دالار څوک په مینت او په سوال هم ځان ته نشي بندولې د مرګ دالار څوک په فقیره او غریبه او په جړان ګولا باندې هم ځان ته نشي بندولې نو مطلب داو چې دک ثوابونه دي کنه چې دا کوم ګناونو بیان کیږي دا غې نه ځان وساته هغې له خواله مزه او چې هغې له خواله لانړي نو دا نیکي ده دې ته صبر هم وایي دې ته تقوا هم وایي چې الله ویلي دي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله دا قرآن چې بار بار مسلمانانو ته وایي چې اے مسلمانانو تقوا ځان کې پیدا کړئ یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون دا قرآن پاک چې بار بار وایي چې تقوا ځان کې پیدا کړئ اخلاص ځان کې پیدا کړئ د دې یو مطلب دا دی چې ځان د ګناهونو نه وساتئ ځان د بدعملو نه وساتئ کنه نو چې د بدعملو نه دې ځان بچ کو نو اول دغه بچ کې د دې نو ورپسې بیا وی یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله بیا نه کمال دے وابتغوا الیه الوسیله معنی سو بیا ورپسې نه کمال وکا اتقوا الله مطلب دار گناہوں پرے دا بیان القرآن کے اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ معنی کئی دا تقوا مطلب وی دار چ گناہوں پرے دا او دا وسیلی مطلب وی دادے چه نیک اعمالو کا چه اللہ تا زان نزدے کے وابتغو الیہ الوسیلہ تا اللہ تا دا نزدے کے دو لارو گورا اللہ تا پنیکو اعمالو باندے پا اخلاص باندے پا بندگے باندے پا غریبے باندے پا جزے باندے پا دعاگانو باندے پنیکو اعمالو باندے زان ور نزدے کا ندا مطلب دیکھنا کته وی چې را صرف د ګناونو خبره ده نه نه د دې ګناونو نه ځان وساته اگر چې دې ګناونو تا ټینګې د ډېر ګران دي په دې ګناونو کې یو مزه یي په شرابو کې خپل مزه ده په بد عملۍ او بدکارۍ کې خپل مزه ده په پردي مال کې خپل یو مزه ده او خپل یو سور دی چې شیطان پکې مونږ ته جوړ کړی دی مونږ ته ښکلې کړی دی په دې پردي مال کې په دې خیانتونو کې ګوره یو انسان که خپله هغه اجرت یې دی تنخواه یې ده مزدوري یې ده د خپل پټي حلاله ګټه یې ده نو په هغې باندې خانه دی خوشحاله نه وي هغې ته دې ګټه نه وي هغې ته دې په هغې باندې ډېر نه خوشحالېږي خو چې هغې تنخواه سره چې ته رشوت را میلو شي هغې سره چې ته مردارې سمار دار وته میلو شي نوی نن می غټه مزدوری کړی دا نن را دا غټه خوشحالی میلو شوی دا ته ګوره وته هغې رشوت ته نوم د خوشحالۍ کې دي وی مونږ له خو به خوشحالي راکې که نه وګوره وته خوشحالي به مونږ له راکې دا د رشوت نوی او تازه نوم دی چې خوشحالي به رانه راکې مونږ له پکې کله وی مټیایي به رانه راکې مونږ له پکې دا مټیایي د رشوت بل نوم دی دا خوشحالی دا رشوت بل نوم دی دغه شانت دا اکرام دا کلا کلا دا رشوت بل نوم شی اکرام ولو کو اکرام ولو کو کنا احترام ولو کو چه پانی بل نوم دی روجمات بل نوم دی دا اختر مبارکی دا عیدی و توائی دا دا رشوت بل نوم دی که ارج آمد واچو لکنا انسان کچره په ځان باندې د ګډي سرمن واچولا خو الله ته پته را چې دا څوک دی که ځان باندې د زمری سرمن واچولا الله ته پته د مخلوق په خطا شي چې ګنې دا زمری دی
دان بانی دا ساروی سرمنو آچولا نو بل انسان با پی خطا شی خلا یدل ربی ولا ینسام زما رب و نخطا کی گی و نداغیری گی لا یدل ربی ولا ینسام اللہ نخطا کی گی اللہ تا معلوم دے دغشان تے اللہ تا معلوم دے چھ دار شوت تے کتوالار نم کے دے نگور خیانت دبل پمال کی خیانت کولو دبل مال بے ضائع کولو دام یو گناہ کبیرہ او قرآن پاک منگتویلی و قرآن پاک چود ایمان خاوندانو لا تخون اللہ والرسول اللہ سر خیانت مکوے یعنی دا اللہ پا بندگے کی خیانت مکوے اللہ سر بے وفائی مکوے دا اللہ بندگی دا اللہ دا پار خاص کے اغلب کی صدار و شریک مجوڑوا والرسول او رسول سر خیانت مکوے دا رسول پا تابدارے کے دا رسول پا نقش قدم باندے دا نبی علیہ السلام پا سنتو باندے بل رواج بل رسم بل طریقہ دا انگریز دا پختو دا مد پاسا کوا مد پاسا کوا اللہ و رسول سر خیانت مکوا نور پسی اے وتخونو اماناتکم پاغ خپلو ذمہ دارو کی خیانتون مکوے پاغ خپلو امانتونو کی خیانتون مکوے اتنا دا کور معاملے رتا والا گڑی وغی کی چپی وے چی دا کور مشری دا معاملی مشری او پاغی کی چپی ہوئے اسنا دا آبادی دا جوڑولو مشری دا تاوال اکڑی چرتا سرکاری آبادے دے سرکاری بیلڈنگ دے یا دا کور آبادی دا دا چا او آغی کی دا مشری در کڑی را او چتا آغی کی چپی ہونوے گورے دا خیانت تے تو خوئے چگنی چانیم لی دلی زمان سوگ نبی خبر مادر پا سپائے بانے کار کردے دا پردو سیخانو نمی دا شپی چپاور کڑی دا پردو خختو نمی دا شپی چپاور کڑی دا پردو مالونو لا و کرشونو لا آو پردو سامانونو لا ما شپا پشپا چپاور کڑی دا نن دا دی خپل ایمان لا چپاور کڑی دا دا دی خپل زان لا چپاور کڑی دا دا تا خیانت کڑی ری اللہ تا تویلی ری چو تخونو اماناتکم تاسو خپلو امانتونو کی خیانتونو مکوے تاسو خپلو ذمہ دارو کی داب دا منافق نخید مسلمان نخب نئیم مسلمان بچر امانت کی خیانت نکی دا مسلمانانو پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آغا پیغمبر پاک دے چھے دمکی دشمنانو دمکی مشرکانو آغی پیغمبر سراخ پل امانتو نیخی دی پکانو باندی ویلی پیغمبر او گورا شاعران ویدیو کنا وی گورا کم اکڑے و نقصان دا مشرکانو کم اکڑے و نقصان دا مشرکانو پتائف کے تنگ و سردار پسو نا مشرکانو لنبی علیہ السلام کم نقصان کرے ہو چھتا گزارے چالور کرے ہو دچا پٹھی ہے قبضہ کرے ہو دچا سرے سے ظلم کرے ہو دچا دفصل نقصانے کرے ہو نا اس نقصانے نو کرے او آغا خبر دوی نرسید لیونی چھ دخل کو نگیلے کوی نرسید لیونی چھ دخل کو نگیلے کوی طائف کے جاہلانو پیغمبر پکانو وشتے دے طائف کے جاہلانو پیغمبر پکانو وشتے دے آغا پیغمبر چھ پکانو باندی وشتے دے لیکن آغا پیغمبر سرام چھ دا دی دشمنانو کم امانتو ندین پاغی کی یاو دا گنڈلستنم ندا بیزایا کڑی یاو روپے یاو اشرپے پکم ندا بیزایا کڑی پاغی کی یاو پیسہ ندا بیزایا کڑی تر دے پوری چھ دا دغی ظالمانو دلاسا اغا ملک پری خود اغا کل پری خود اغا کور پری خود خلق وائی چھ غل نتختی مل دیو تختی لیکن نبی علیہ السلام بھیاؤں بھیاؤں
فدی حالاتو کې اومه هغه پردی حقونه امانتونه د دغې دشمنانو هغې دشمنانو ته پیسه په پیسه باندې پریښي دي، په هغې کې هیڅ قسم خیانت نه دی کړی. کنی ته به وایې چې خلق خو دلته د پښتو متل دی ویره دشمن په چرګ هم کار کېږي، خلق خو داسې وایي، خلق خو داسې وایي، دا خو د مسلمان دشمن باره کې دا خلق وایي. کله ویره دشمن نه لیده اختر دی، د دشمن نه لیده اختر دی. کله وی په هر څه باندې کار کېږي صحیح ده، لیکن موږ د هغې پیغمبر امتیان یو چې هغه د هغه کافرانو د دشمنانو د جاهلانو د مشرکانو د هغې په هغه مالونو کې خیانت نه دی کړی، د هغې هغه پیسې د هغې هغه امانتونه هغې علی رضی الله تعالی عنه ته پرېښوده، د کاکا زوی ته، د تره زوی ته، چې دا پیسې د پلانی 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 امانتونه دي، دا به هغې خلکو ته رسه، دا چې د چا دي هغې ته به حواله کوې، کسان یې ورته وښولو او بیا به اله هغې راځې نو ما پسې هجرت پکې، چې پردی حق مخکې مالکانو ته ورس. دې ته وایي په امانت کې خیانت نه کول. اوس خو خلک وایي زرګر د مور اغلا کړې ده، زرګرې ګناهګار کړې ده، ولې اوس خلک نه کوي؟ د وړوکوالي نه چې مور والا پیسې ورکي نو په هغې کې لس او شل پټي کی ناو کنه په لوی والي باندې هم چې مور ورته وایي چې بچی دا کالې دی او څلور تولې دی یا سبعی خرڅې کا، نو که څلور نیمې خیږي نو دی دا نیمه توله جیب کې واچوي او په هغه نورو کې هم کوشش وکړي نو لاس ماس پکې ووایي. په هغه نورو کې هم چې هغې دی کې مثال په 50,000 روپۍ باندې ورکي نو دلته ووي د څلوېښتو نه یې بره نه اخېستو، خو ما ورته وایي چې دا د بیبې دی، بیبې یې نه ورکوي. نو ډېر جنګ مې ورسره وکړ، بیبې اوي ښه بچې ګول هغه غریبې ته زخ پته ده که نه، نو وي بس په 15,000 مې ویله ورکړه، ښه مې وکړه بیبې، وی بچې ښه دې وکړه که ښه دې وکړه، دا خو در باندې زما اعتبار و که نه، هسې ما تاله درکو خو زما خو در باندې یقینو. نو 15,000 دغې کې ووالې او سیا پله ووالې، زه چلېږه دی او پې قرباني هم کوي، را روانه ده. د بیبې نه یې چپه وواله، کله را دادانه چپه ووایي، ښځې ته یې تنخوا معلومه وي، ښځې ته یې پینشن معلومي، ښځې ته یې الاونس معلومي چې پهاړي الاونس، ښځې ته یې معلومي چې دا د ښار الاونس، او دادا او بابا پلار هغه غریب ته هېڅ پته نه وي، هغه یې په تیاره کې ساتلي اني خبر چې را تنخوا سوره ده او دا کم پالړه کم پاراله، دا خیانت نه لري. مسله خدا سے وا چې دا تند پلاری ستا دا معلوم د پلار دی، ستا دا پرده دې د پلار تخکاری، ستا دا پټ دې د پلار تخکاری، چې دا پلار پټه کې بل بلا سو کی چې هغه ته به خبره نو بل خزا ده کنه، هغه ته کاغذونه معلومی، هغه ته ال تر کپیل نوم وردی، وی خانی دا سینو میری وی شیخ تاخا و ته وی دې کپیل له وګوراو تا پلار د تنخواه نه دی خبر بارو، او هغې ته هلته کپیل هم معلوم دی چې پلان کې یې کپیل دی او د کپیلې دوره زامن دی او درې یې ښځې دي، د کپیل ښځې یې ولهم شمارلي د نر دي ورته ویلي چې زمونږ د هغه کپیل درې ښځې دي او بل هم کوي ښه، هغې ته دا هر څه معلومی 20 په 20 باندې ورته پته وي د نر بچی ته، او پلار ته نه د بینک پته ده چې په بینک کې څومره پیسه پرته ده، نه هلته کې د تنخواه پته ده، نہ التا کے دا اور ٹیم پتہ دا، نہ التا کے دا غم بارکو پتہ رکھ کمی ہوتا ملاوی گی، نہ التا کے دے لاون سنو پتہ رکھ کم ہوتا ملاوی گی. اگا غریب دنا خبرو پا دنیا کے ووسی او بی بی چے کم دنا اگا خبر دا دا ارسنے خبر کڑی دا چے کمرہ کے راسر پلانے مر گرے دے وڑینگے مر گرے دے او کلا کلا چے دا شپے پا ویڈیو کال بانے ملو کنو اگے تے امخی ویاغرے چے ملاس تیرا پلان کے دے آئی دا نرزیہ آفرین چې په پښتانو زندہ بادشاہ په داسې غیرتی پښتنو مسلمان باندې چې خپلې بیبی ته پردي نارینه ښیي چې هغه پلان کې دی او هغه دې ډینګې دی، توبه شرم کمې غاړې ته لاړو پښتو په کومه مخه لاړه او یا کم خوا لاړه جنازې ووته که نه، نو زنانه ته یې مرګري معلومي، تنخوا ته هم معلومي،
کپنی و تم معلومی شرکے و تم معلومی مہنے و تم معلومی دا کپیل اغا اجرت و تم معلومی اقامہ و تم معلومی کفالہ و تم معلومی او پلار غریب چدے دا ارسن نا خبر دا ارسن نا خبر نو اللہ مسلمانانو توی تاسو امانتونو کی خیانتونا مکوام مونگ داغ پیغمبر پاک امتیان یو مادتوی چاچ دشمنانو سرا کافرانو سرو مون خیانت ندکڑے داغی دا امانتونو یہ خیال ساتلے دے پورا پورا خیال یہ ساتلے دے پاگے کیسا نقصان او تاوان ولا ندکڑے چرے ندکڑے او اس خلق دا پلار او دا مور سرا خیانتونو کی مادتوی وس خلقم دا زنانو سر خیانتونه کئی دا بوڑا پلار سر پا بوڑا والی خیانتونه کئی دا آغا دا غده که اشکو که دا آغا نوا پتے آغا دا غیر یا نارنجوارو لار لگوختنو دیده تا گوتاو لگو اچکڑا پک شنو طولا باڑای تیزان پسی کڑی طولا باڑای دیتاوی و تا خونو دا خیانت نره دا دوکا ندا آغا غریب خو بوڑا شوی بیا ابی شوی دا بیا ندا خبرو ادی و تا یو سو بل سوی او تی باو تی او پا دوکا دراکا بانده داغی نگوتا لگی پا دوکا دراکا بانده اگا مال تی زانتا کئی وی دا خیانتو ندی او دا خیانت گناه کبیره دی دقشان تی یو سلی ری او تا پا اجرت بانده راوست ری پا تنخوا بانده راوست ری او تا غلا غقبل مزدوری نور که بیا دام پا مانت کی خیانت تی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وینا خدا وا مزدور لمزدوری دا خولی دا وچی دون مخ کی ورکا او چی پا ملک کی کم قانون دا غی مطابق با مزدوری او دا مزدوری باپار بی دا مزدور نا دا دے ملک پا قانون کی او پا آئین کی دا تگی انٹو نا سیوا کار غست نشتا ادا چی ٹیکے غستی ترشپے پا تیارکے ٹیلا کئی بیا اغستی دا ٹیکا او ورکی مزدور لٹیلا او تر ماس خوتا نا پوری راکا گی که دولس گھنٹے کارے پیو که سوار دس گھنٹے مارتا ہوئے دے وطن پا قانون کے او پا دے ملک کے او قرآن کے او خبر دا بالمعروف معروف دیتا ہوئی چھے پا ملک کے کم قانون دے او کم خبر روان دا پا غیبان دے بچلے گی پختو کے خلق ہوئی دا کلیوزا خو دا نرخ موزا دا کلیوزا دا نرخ موزا خو ننن خلق مزدورو اگر خپل مزدوری و ننور کئی دا سرمایه دار دا کارخانه دار دا چه زما استاد غم والا خوب نور دی دا زما استاد غم والا خوب نور دی دا دی کارخانی دی و دا دی دا کارخانو ٹیکس پا ماو پتا لگی دلی ری چه زکم شیلم پاگی که ٹیکس ورکوم پا سابونونو که ٹیکسو نری پا وڑو که ٹیکسو نری پا چینو که ٹیکسو نری کارخانه دا سرمایه دارو دی مزدور پا که دا ما استا غریب رور دی دا تا گینٹه پا زیبانده پا بار گینٹه او دس گینٹه ڈیوٹی کئی او دا 20,000 روپه پا زیبانده والا 5,000 او 6,000 روپه ور کئی او دیم ویده با جانت تزما دا خیانت نری دغشان تی دل تم دغشان حساب کتاب دی چه خلق دا مزدور سرا دا غریب سرا دا اغا پا اغا مزدوره که زیاده کئی وی خبر دادا امانتونو که بخیانتونو نکه پردی حقونو بنخوری دغشان تی کتا تا یو شیع و علشو چیر دا امانت تی دا حق دارانو که تقسیم کا دا امانت تی چه حق دار تی ارسے ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلها دادا اللہ تاسو تا حکم دے چھے تاسو امانتنا حقنا دی مدارے خپلو حق دارانو لورکے چکم حق دے نصر خیال لے گا چکم پارمون ڈکی گی را زکاة او دا خیرات دا حق دارانو لڈکی گی دا غریبانانو لڈکی گی یا اغا کم مطلب دارے چھے امدادونا او پیسی وغیرہ چھے اغا ملاوی گی یا چر تا کسا سامان را غی آیا اسرلی تے حوالا کچی داورا سوا حق دارانو لاغی حق دارانو لبیا ورکن دا پامانت کی خیانت نرے دا گناہ کبیرہ نرے دا گناہ کبیرہ دے دا پامانت کی خیانت تے او دا مسئلے نخ کارا کولو دا دین نخ کارا کولو چی تا یو مسئلہ پتا ساتے دا بم پامانت کی خیانتی گوریات ساتا زکاہ
په ګناونو کې یو درون او غلط ګنا داده چې کومه مسله بیانول پکار دی کومه خبره ښکارا کول پکار دی او ته هغه پټه ته هغه نه ښکارا کې خلق بستانه خپګیږي خپه دي شي کنه د خلکو پروا به نه ساتي د خالق به پروا ساتي خلقوی کله وی ډیر خواږه خواږه دوستان رانه خپه شو ډیر خواږه خواږه دوستان رانه خپه شو دا رښتیا خبرې چا ویل چې خې دي وی دا چا ویل چې دا رښتیا خبرې خې دي دمانه خو ډیر خلک خپه کو وی خپه کیږي به اپنے بھی خپا مجھ سے ہے بیگانے بھی ناخوش اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانے بھی ناخوش میں زہر حلاحل کو کبھی کہنا سکا قند خفا کی گی بخلق خوے زہر تب زہر وایو گبین تب گبین وایو دریا کو اپنی موج کی تغیانیوں سے کام ہے دریا کو اپنی موج کی تغیانیوں سے کام ہے کشتی کسی کا پار ہو یا درمیا رہے دریا بخبل چپو سرکاری کشتے تا بنو گوری چھے پوری لڑاو کرا پوری لڑا یوی غالی تا لڑاو کبری غالی تا لڑا حق با بیانے حق با بیانے او سچ با بیانے کنی یاد ساتا چاچ دین پٹ کڑرے مسلی پٹی کڑی نو قرآن پاک ہوئی ان اللذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون دا قرآن فیصلہ و پتوا چی اگا خلق چی مسئلی پٹی کڑی ری حق پٹ کڑی ری دین پٹ کڑی ری علم خلق و دنے بیان کڑی و پٹ کڑی ری پدے خلق و دا اللہ لانت پدے خلق و دا ملائک و لانت پدے خلق و بانی دا طول انسانانو لانتو چی کم خلق و پو دی علماء دی او مسئلہ دا خکارکول و فرض مسئلہ و خکارکول فرض دی واجب مسئلہ و کارکولو بیانولی واجب دی سنت مسلو بیانولو کارکول سنت دی دا کارکول پا کارو نیو کارکڑی نو دا سی خلقو باندے لانت ویلیو بلیو حدیث پاک کی رازی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویناو چی من کتم علمن آغا سوکو چی دا علم یو مسلے پٹکلام آغا سوکو چی دخکارا که دو یو مسلوام یو فردی مسلوام یو واجبی مسلوام دا غیخ کارا کول لازم و واجب و خبر پتکلام دا اللہ دین پتکو علم یہ پتکو بیان نکو خلقو تام نو الجمہ اللہ یوم القیامت بل جام من نار دے سڑی تبا دے عالم تبا اللہ پاک جہنم کے دوور امڑونے وائچئی دوور امڑونے بولا دے خلیتا وائچی جہنم کے بیرکا دا خرز غلی اور آکا گیبا داولی دا زکا چھے مسلخ کارکول پکارو آو بیانول پکارو دا اللہ دا رزاد پارا علم پکارو دا اللہ دا رزاد پارا کارکول پکارو علم دا مقابلو دا پارا نو علم دا مناظرو دا پارا نو علم دا زان دا مالدارولو دا پارا نو علم دا دنیا دا گٹلو دا پارا نو علم دا اللہ دا رضا دا پارو علم دا دے دا پارو چھ دا اللہ دین بانے او چلے گما مخلوق تا دا اللہ دا رضا دا پارو دا اللہ دین بیان کما وسیع و سڑے دا سے ہو چھ اگر دا دے دا پارا نکاو دا اللہ دا رضا دا پارے نکاو دا اللہ دا پار علم نکو نور سا مقصدون اپاغی کی نو پیو روایت کرا دی فلیتبو مقعدہو من النار دا زان لجہنم کی کرسے اکتا چھے علم ردی دا پارا نو سا نور سا مقصد دا دنیا دا پارے کاؤ دا پیسو دا پارے کاؤ دا خپل زان دا عزتولو دا پارا چھے دا دنیا کی عزت دار او گردما ز دنیا کے مالدار او گردما ز دنیا کے خلقوں کے درنخ کارا شما دا دید پارے کاؤ نو دا سے سڑے جہنم کی ویزان لسٹ برابر کو بل باد روایاتو کے راغلیو چکل با جہنم کی دا خلق گردی را گردی نیوزے کے بس دا مولانو وینی شیغی پا کے پا دا جہنم پا میچنو کے اڑیگی
د جهنم په چکو کې مشینانو میچنو کې دلیږي درزار دی. نو مولا صاحب ته به وایي چې یاره دا څنګه چل دی؟ د علم مقام هم اوچت دی، د علم والا مرتبه هم اوچته ده، خو ګورې بیا ورپسې چې پرېوتو نو منزل بالا نه چې څوک پریوځي، منزل بالا نه چې څوک پریوځي اب خامخا او خامخا خوږیږي. چې د برې نه راوغورځېد نو د هغې درد هم ډېر ناکاری. نوی خلق کسان براشی او وی بچی استازو دا تا سر خوڑیر بدل شورو دی، دا خو پا چکے کے و پا میچند جہنم کی دلی گی اچتے گی را اخلاسے گی چی دا سو وجہ را کنا بعدی مولانی او اغا بد عمل کی چی اغا میانم نشی کولے، بعدی علمانی او اغا خیانتو نا کئی چی اغا استاز خو بچی تا دا اجری پیسی پٹی اغا چی تا دا بار سڑی خو با دا اجری اغا پٹی، ولی کلا کلا مولا صاحب د جماعت هغه پټی، جماعت هغه سکه د مدرسې هغه پټی، د طالبانو هغه پټی، د یتیمانانو هغه پټی، خیانتونه کوي، علم پټی، توحید او سنت والا مسله پټی. بهرحال نوې وته بوي چې دا څنګه چل دی استادو؟ تاسو خو مونږ ته ډیوه بلولې، تاسو خو مونږ ته لار خولا، تاسو خو مونږ ته رڼا بلولا، او دا نن ستا کم ال دا څنګه چللی؟ وی هغه به ورته وایي چې کنتو اخالفکم الی ما انهاکم عنه، کنتو اخالفکم الی ما انهاکم عنه، ما تاسو منی کولی خو په خپله مې عمل نه کو، ما تاسو ته مسالې کولی هغه خلکو چې به وی مولا بل ته مسالې کوي په خپله پې عملې کوي، نو د هغه دغه میچن ځای دی. تاسو ته مې خبره کولا، تاسو ته مې بیان کو، خو زما په خپله وي اور باندې عمل نه و. نو ګوره چې په خپله اور باندې عمل نه وي نو داغه بیا دغه ټکانه ده، داغه بیا دغه ځای دی. یا مثال د دې دپاره څه زده کړه کړې ده چې په خلکو باندې بیا ملاوي ورړی؟ قرآن مونږ ته دا ویلي چې نه نه نه، ملازی به په چا ناړی، احسانونه به په چا نه خیجه، یعنی زبادن به په چا باندې نه کوي. ولا تمنن تستكثر، ولا تمنن تستكثر، چا باندې ملازا و احسان مخ مخې جوا، چا باندې زبادن مکوا چې ته وته وای ما دل ډېر د دین خدمت کړی دی، ما د ته ډېر دین بیان کړی دی، ما ته ډېر سبقونه خولی دي، زما د کور ناستا کور ته ډېرې چینې درغلی دي. نه نه، احسانونه ملازی زبادنی چې ورته وایي دا زبادنی به په چا باندې نه کوي. داسې بنی آدم ته په حدیث کې منان وی، منان منان هغه چې په خلکو باندې زبادنی کوي. یو روایت کې راغلی وو ثلاثتون درې تنه دي داسې، لا یکلمهم الله، په قیامت کې به ورسره الله د سره خبرې ونه کړي، خبرې به ورسره ونه کړي. لا یکلمهم الله ولا یزکیهم، نبی الله د گناهونو نه پاک کی. ولهم عذاب علیم، او دی له عذاب دردناک. دا درې څوک یادولو؟ نو پاغه دریو کې یو متکبر یادو، المسبل، هغه سره متکبر چې تکبر د لویې د وجنا داغه پینسې د پټاکونو نه کتراخ کیشي، داغه جامه د پټاکونو نه کتراخ کیشي. لوی مار دی لکه د قارونو، ډوزمار دی. نن خو هر یو سړی داسې دی، ډوزمار دی، لوی مار دی، هر یو ورځ زورور دی. مونږ پکې چې تکولې سړی ونه مونږ ته، خو هر یو ښکرور دی، د لیوزی دی. چې کوم یو سړی خبره کوي نجس پکې چاونه مونږ ته، کولې پکې چاونه مونږ ته، خو چې کوم یو باندې پیخېږي نو هغه به ښکرورې د بلا بچی د اوسې د ښکرونه یې غټې غټې ښکرې دي. ښه، خو چې کله زورور ته مخامخ شي نو دغه ښکرې بیا د خټې دي، او چې کله ما و تا ته مخامخ شي نو بیا د سټیلو دي، د سټیلو بیا فولادي ښکرې دي، فولادي ښکرې چې ما و تا او غریب ته مخامخ کی. پوهېږې؟ هر یو سړی ډوزمار دی، هر یو سړی لوی مار دی، هر یو سړی وی کیم نو زیمه دا درنې درنې خبرې به کوي، او ته به ناستې غوږ به دیخي، ته به وایې چې خدای پاکه ما ته په کانګړی کې ګډ نه اچوي، او نه ما ته خانک کې بوتا وکوي، او نه ما اخور ته په پوړ باندې تړي، او نه ما شپیشتې ته په پوله باندې موګې را لټکوالې. دا دې چې کومې خبرې کوي داسې ما ته،
دته دغه ته لاله احکارم او ککې احکارم دا دوره کساروي ودا احکارم ولې نه پويګ ماري او سره پويګي په حساب کتاب خدا غټي ډوزي بولي دا غټي ملازي بخيجي دا درانه درانه بوای نو سره پړکه خان دي چیرې را دي سکه اسمان په غټو ولي سلالوزي اسمان ته انسانا سلالوزي اسمان ته انسانا په هوا کې محلونه نه جوړيږي دا څه او واکه محلونه جوړای اسمان تعالوزي نو یو پاره کې داري چې مسبل متکبر له لوی مار دے نو دا سه لوی مار د قران نه معلومه وا چې لا يحب كل مختال فخور قران بار بار ویلو بار بار چې دا الله لوی مار نه خوخ دا الله دوزمار نه خوخ لکه د فرعون صفات کړه چې فرعون دوزمارو فرعون لوی مارو کله موسی علیہ السلام ته وی دومره لوی مارو چې هغه ته سپک کاتو چې انی لا اظنک یا موسی مسحورا موسی علیہ السلام تابانه می خیال داري چې تابانه سجادو مادو شوه دے گاډ وړي ته خو یو عام سلی ونی غند را تخکارې جادو غند در باندې شوه دے موسیٰ علیہ السلام ڈرنے والا نہیں تھا جھکنے والا نہیں تھا وہ بکنے والا نہیں تھا وہ سر جھکانے والا بھی نہیں تھا اغوتوی لأظنک یا فرعون مزبورا فرعون تلانتی فرعون تتبا کی دن کے فرعون تڑیر سپکی ڈیر سپکی دستا دا خلو دا خبر سپکا دا موسیٰ علیہ السلام وتوی دا تسوئے تا پیغمبر پشان کے دا چوٹی مو بڑی بات نی یو اغا سڑے چلوی مار دے دا اللہ ندے خوخ دا لوی مار قارون تیر شوی دے دا لوی مار فرعون دی تیر شوی دی دا لوی مار حامان دی تیر شوی دی نو دویم یہ پاگی کے ویلیو منان منان اغا سڑی دا ہوئی چی اغا تابانی ملازی خیجی دی لیو زیر دا کمی زمانی نا خبر دا ما پلار تا سر خیگڑا کڑی واو د بلاغ وخت پر تو ناغوسته وي د ما بابا تعالی ترکاری در کړی وا د مونږه بابا وی چې کم دین تاسو له دا وړه در کړی وا د مونږه بابا وی تاسو له میوه در کړی وا د مونږه بابا پتا باندې سکول ویلو دا مننه اند مونږ تعالی دا در کړی دی مونږ د لاغه در کړی ری اغه بادنی بکی یادول بکی نه فیا دول باندې دا خپل خیرات مخرابوا اغه خپل اجر مخرابوا پدې باندې هغه خپل نیکی تباکه تلې وته ورته کې او بل دارا چې د الله بدن ناراض شي پدې باندې الله پرې خپکیږي چې ته یو انسان سپکه دا خو ته یو بنده سپکه چې ته ما ته هغه خپل نیکی مخې مخې تکې یادې راته او ملازی را باندې راخیږي او زبادن را باندې کوي په زنانو کې انداله بډېر ده او په نارینو کې انداله بډېر ده زبادنی بکی یادول بکی ما یادوا اللہ تا یاد دی ما یادوا ملائکو لیکلی دی کنا ما یادوا داستانی که داستان خیگری دا ملائکو لیکلی دی نو مکوا او درم چی دا اللہ ناخوخ دی خبری و سر نکی دا رحمت پا نظر و تکات نکی نو اغا سڑی دی چی اغا پا قسم بانده دا دروغ و سودا خرسی قسمونه کوي پا دروغ جن قسم بانده لکنن سباب قربانیم پا دیبان خرسی هر یو سلی چه ساروی والی نن سار راز بیو دریتی لپونان ما تشوی چیر بد برابر دی و غسردی وی چه دو کالو لی یو میاش پیدا پاس را و دو میاش پیدا پاس ری بس هر ساروی چه دالوی اختر رازی نو برابر شوی و یا پی میاش تا پاس ری یا پی دو او سوداگر دا دروغ دا پارا کلو لغاخو باسی کله ول د اخکری چې دین لرکی په دینټ باندې کله کله خی هغه ځړی اخکری ول لرکی او هغه نور ول سوان کوي چې د بوډان ځوان جوړی دا نخری په خری و سره کوي قسمه قسم تجربه و سره کوي دا غم و سره نشتا چې د الله دربار کې پیشی را روانه ده د الله دربار کې مخامخ کې در روان دي او قسمونه ور باندې کوي په دروغه دروغه سوګندونه ور باندې کوي په دروغه دروغه مخکې او مشر وی ویل چې د دوو میاشتو او د دوو کالو نو ساروی باندې قربانی برابر ده مې بابا برابر ده خو ګورې څه خلک ریشانه وي په دې وروزو سړی به اعتبار وي او سړی به اعتبار دی خو زه به د کوره تپوس کومه کور ته به زما رزنانو نو معلومات کومه مې چې څنګه جایی داسې مایی الخبیثاتو للخبیثین
والخبيثون للخبيثات مې چې زنانه تاسو کې نه او پنځه میاشتې ورواړی دا سړی خو راته دوه یادې نو بل وخا کاکا راغې او خاندلې مې ولې وي ستا خبر ریشه او هغې چې یا شپږ دي یا اووه میاشتې پېره پاسه دي مې واچوه لاس بابا راځه بې دا لبه ده چې لکه په دروغه باندې تا له به الله رزق نه درکوي الله ګیدړو له ورکوي لومبړو له ورکوي خرو له ورکوي سپو له ورکوي غوانو له ورکوي یو ځای ته مونږ یو بیان لتلو دې غاړې ته ریته اخبیه غاړې ته نو یو لیوانۍ راغې نو هغه وی وی ګوره درې سپو په الله باندې یقین نشته نو وی دا سپی چې کم دی نو دی ګردې نو وی د ګاڼه د اخیري سټي لیوانۍ وی ویدر تا تقریر کوما د سپی په الله باندې یقین نشته نو وی چې تا منګک پسې منډه راوي چرته کې د ګاڼه د اخیري میری د ګاڼه علاقې وی د ګانو علاقې وی اوی ګوره وته د ګیدړ په الله باندې یقین دی نو وی په ګانو کې ناستې تازه تازه ملکی چرګان خوري پارامې ویړو ګانو ته ځینه لیوانۍ وی وی د ګیدړ په الله یقین دی وی خدمه دې ملکی چرګان په ګانو کې خوري زویم په الله باندې یقین نشتا الله روزی رسان دی په دوکو دڑاکو باندې په دروغو قسمونو باندې او پکار خدا دی د دنیا هر مذهب او هر یو قوم کاغه هندو دی کاغه پیرنګی دی کاغه بد مت والره چې کله د هغې د خوشحالۍ ور ودی راځي د هغې د اخترونو موسم راځي نو هغې پکې 25% چې یو شی په سلی نو په یا 1500 روپۍ باندې ورکوي هغې پکې ډسکاونټ وته وي ډسکاونټ پکې کوي دا ردی د پاره چې دا 25 روپۍ به زمونږ ثواب کېږي شی را کم شي یو مسلمانان دي دلته په شوه کې زمونږ په علاقه باندې چې څنګه د قربانو موسم راغی نو جوټه لاپه بره لاړه کټه لاپه بره لاړه او چې کم دی غوان لاپه بره لاړو هر یو شی په بره لاړو پکار خدا دی چې دې وخت کې په کته راتلې نرخونه راغوردې دې ځکه دې کې څوک ګټه نه کوي چې زیلم او تیلی نو مونږ پکې ګټه خو نه کوو مونږ خو د الله دپاره ذبحه کوو نو یې لکه چې د الله دپاره یو شی کېږي حلالېږي قربانېږي نو خیر دې ستا به هم پکې لږ اجر او ثواب وشي که نه مې ګټه یا چې ګټې نو لګو ګټه معمولي باندې ځان روغ وي نه نه دا وي ما ته استاد وی لري چې سارې مخیا او چې په سو یې ورکی نو ورکوه ساره مایا دا کوم استاد دی دا استاد مونه پیژندو چې دا رم مغول کو دے کرن اندر کو دے کدا با جوړ دے دا کوم استاد ویری چې ساره مخیا او کسړی لري چاړو په خېټه کې اومانډلا کپ مارای کې ولې چاړو اومانډلا کپ ملا کې ولې چاړو چې دا کوم استاد ویری ادي استاد جوړ دا یو مسله کړی را په دنیا کې د پیسو دا چې بس چپا ور کوا رسوا سړی په کار خدا دی دا بزرګ ورزیدی د کالغه بهترین ورزیدی په دیر وځو باندې روجی نیول ډیر ثواب دی دا غل سره دی چې پاغا آیت کم ماړوم به ویلو چې ول فجر ولیال عشر اغل شپې یا لسره دی چې هدیږي د یو روایت تر مخه هغه دا دی د ذل حجې دا روم به لسو په دې کې د روجو ډیر ثواب دی په دې کې د خیراتونو ډیر ثواب دی په دې کې چې یو شی خرڅه او په دې نیت باندې چې دا بزرګ وزیری د 2 روپو په ځای باندې 1 روپۍ ګټم د الله د رضا لپاره دا منافق کموم چې الله رانه رضا شي دا ردی خبرې وزیری دا خو داسې وزیری دا خو د ذکر وزیری دا خو د الله د یادولو وزیری او دا خو د خیراتونو د صدقاتو الله ته د نزدېکت وزیری د دوکو نه دی د دړاکو د دروغو نه دی چې ته پکې دروغ وای چې ساروی برابر نه دی او ته برابر دی بل دا چې د ټولو نه ضروري خبره دا هم ده چې ساروی الی روغ به والی چې هیڅ داغ پکې نه بس قرآن سوی لري چې قربانی به څنګه وي د بنی اسرائیل خبره چې کوي او د قربانی خبره چې کوي نو وی مسلمت الله شیت فیها مسلمت اغي وی قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقره تشابه علينا وانا ان شاء الله لمهتدون قال انه يقول انها بقره لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمه لا شيه فيها ويروغ موتا دا اس داغ پک نشتا مسلمه روغ موټه چې بالکل په ارث برابر ده او لاشیه ته فيها چې داغ پکې بالکل نشتا
دا خو بیا وروسته د کتابونو خبرې دي چې غوږې دې خواړړه خپې دې خواړړه خو چې هیڅ داغ پکې نه مسلمت اللاشیت فیها احادیثو کی بیا تشریح گورا وضاحتون گورا خو خبر دادا چه روغ موٹا چه لاشیت فیها اس داغ پکی نیزکا تا پخپلا داغدار شے علی تا خو پخپلا داغدار نالی تا خو پخپلا غوابی خو پورا پیبا کئی خو چه یو تیه شل نخو دڑای پیبا کئی خو توی پا دی تی بانی کوٹا دا علی کری تی کسی چل لیا خو شل لی بانده فی خو بر نا نا ویدا کیمت تا کوٹا دا اید نرزی ازان لکو چه معمولی چکسته پکی تا کانای خز ازان لکی چه او خز را پستر که کانای را بطای را یکینو که کتی که یه گوڑای تا پالا سان غالا گدی چه پخ پا گوڑا را گدی و تا لاسماتی او چه لاسی نشتا غیتا غالا گدی پالا سانا کنه دا توی این روغا بگورم تر کبڑی ٹیم جوڑای کسه که چه دورا پندخو بانی برابر که چه داسی او پوزه داسی او سر داسی تیزان لخزا که او چه اللہ لکربانی که نو بس وی لکه یه دیده پریده او خکر دیده پرید دا دی کم زی ممیز خاریانی ما دا کال دول از میای دی لار که ما چه تکاندم ساروی او نلیده خو خانه چه دا کربانی دار وزی شی نو دیل پون برا شروع شی خپی دیده داسی دا کری داسی ره لکه یه داسی را او نظر نلگی نا بل وطوی لکه تا پی سپومه نسی که خو بس علاله یه کنا تا پی سوی سپوک میں سی که وی نکنا خبر دادا چه تاسو خو پخپلا کوٹا ناخلے نو چه پخپلا کوٹا نالن ولا تیمم الخبیثا منہو تنفقونا ولستم بی آخذی ہے تاسو پخپلا کوٹا سیز ناخلے خراب نالے بلا خبر دارا چه لن تنالو البر حتی تنفقو مما تحبون نیکی با لاغی برابری الاغی با کاملی دا اللہ پا نام باندی اغا ورکا چلو پوری دلو پوری ساروی ملو پوری گورا نو زنانا مارتوی چه کانای دنو خوبیا لو پوری ندا کنا چه گوڑای دنو لو پوری ندا چه گنجه دنو لو پوری ندا ویر گنجه وادو خلکوی ویغیوی چه یکین منشی چاکول انا اغا گنجه جزا او بس قربانه لدی دا چه ترا کندمی مندمی گوری را گوری امولانو لے پڑھ گڑو بے کہ غیبیا کتابو نہ گوری ویدا کم دے والا مسئلہ و غیم بس ور پسے لگی آئی وی دی سڑی خدا تیر روجے ٹولی خوڑے دا جی چھ دا قربانو دورا تا پوس کئی کنا دے خمونز یو نہ کئی دبانی حج پرل دے غیل نزی بارحال پکار دادی چھ دا اللہ پا ناما باندی نو چھ روغ را مٹو او دا خوخی سیزی او خو پیسو والی او ڈیرو پیسو والی او د غریبانانو پکې خیال وساته عجزانو له ورکی په خپل بچو باندې اخره او د الله درزاله پاره دانا کني مسالې ګور ډېر ګراني دي کده مسالې د کتابونو راتوېما وایې نو چې وو تنو وی قرباني کړی دا د یو تنیت پکې دار چې هر چي عزیز ولې کې په خراشما د یو تنیت پکې دار چې غوخه خو بوشي کنه کخيري یو پکې نیت د غوخه دې کخيري مثال نو دې ټوله لړې کاته ولړل د کتابونو هغه مسالې او هغه خو به هر حال د الله د رضا نیت او اخلاص پکار دی او غره قربانی او په دې روزو باندې سر سنت د الله د رضا لپاره یو مستحب عمل لې جمعې کوي چې قربانی وکې کخیری بیا سر سنت کسه کوي وې کې که ګیره دا خو لخراوی مدا خو پرېدی بالکل برابرې پرېدی اوري دا خو ځان له یو مسله رضانه چې بس تر قربانۍ مې ګیره پرېښی ده جوړ بچې قرباني وشو نو بیا به اجامت کوما نه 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 دا خو داسې یو عمل دی چې دې کې د امامانو او د مقتدیانو اختلاف ډونشته را سره که نه نو بهر حال دا نوکونه وغیره مه کټ کوئ د صحابو طریقه خو ویدا وه چې هغې به خپلو ماشومانو لم سرونه بیا نه لر کول چې یاره احتیاط غوندې به یې کو نوکونه به یې ور نه اغسته چې ورېږه خیر دی دا الله ته دا حج ډیر خوښ عملو نو د هغې حج او عیسا دا قربانی او هغه شانتې یو عمل یې په دې ټوله دنیا کې تقسیم کو دا هغه شانتې یو عمل دی نو هغه حج والا هم چې قربانی وکړي نو بیا وروسته ویښته میښته او نوګونه که نه او دغه شانتې نور مزادي ورته میلو شي نو دغه زمونږ د پاره هم مسله ده الله دې زمونږ استاسو نه رضا شي الله دې زمونږ استاسو نه تر مرګه پورې د خیر او د ښېګړې کارونه واخلي گناہوں دے اللہ زمونگا مات کی دار روان قربانے اللہ دے رضی توان و توفیق را کی او اللہ دے زمونگا قبول کی اللہ تعالی دے مونگا قبول کی پدا سے طریقہ باندے چوکو پدا سے اخلاص باندے
چې الله تعالی طریقه خو خیداغه توان او توفیق دې الله راکی. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.